مینه ایمانو عقیدې جوړې کړې وې، زلفې خورې وې، تورې شپې جوړې کړې وې. ما چې ورته وکتل نو زړه مې ترېنه اور وکړو، شونډې وې تکې سره لمبې جوړې کړې وې. نه ته راغلې آشنا، نه د سپرلی راوړو، ستا محبت کې مې ټوټې ټوټې زړګۍ راوړو. دغه به لوی شي، دا به وساتم د ښکار دپاره، ما د خیبر نه یو اصلي د باز بچی راوړو. زرګونه ژربه ځمکې علاقه دې وګټلې، اشنا د خلکو زړونه حوصلې دې وګټلې. جانانه زمانم چکې د زم ډېر زورور دی، سرو شونډو دې رنګ راوړو چې پیسې دې وګټلې. سپین غر تا په مینه کې د ځان پروا ونه کړه، په ډزو کې را تېر شو چې مورچې دې وګټلې.